السلام علیکم دوستانو، په دې لچروغ وو نن غواړم تاسو ته د وینې په حق له جالب او پزره پورې معلومات درکړم. اوس په تاسو هم وایي چې نور موضوعات کوم چې د وینې په حق له معلومات راکوي. وینه خو د موږ د وجود یو مهمه برخه ده دوستانو. نه تنها چې ډاکټران په دې باندې پوه شي، بعد عادي اشخاص هم په دې باندې پوه شي چې د موږ په وجود کې څه تیریږي. بیا دا خو یو ډیره مهمه موضوع ده. تاسو تر پای پورې د موږ ویډیو وګورئ، نه به مو وخت ضایع شي او نه به پښیمانه شئ، بلکې ډیر څه به ترې زده کړئ. اول باید موږ په دې پوه شو چې وینه څه ده او وظیفه یې څه ده. وینه یو مخصوص دوراني نسج چې د موږ په رګونو کې دوران کا په رګونو کې، او بل دې وظیفه دي چې د موږ د وجود هغه ډوډۍ چې موږ خورو او هغه اکسیجن چې موږ تنفس کوو، دغه اکسیجن او دغه غذایی مواد د موږ بدن ته انتقال کړي، دغه حجرو ته وړو حجرو ته انتقال کړي، او بل دفاعي سیستم فعال ساتي، یعنی د یو دفاع په شکل باندې کار کوي. او بل په کوم ځای کې چې د موږ وجود زخم شي یا سوروي شي، وینه ترې نه راځي، نو د دوی دا وظیفه ده چې هغه ځای لخته کړي، کلک کړي او نور وینه ترې نه را نشي. دغه تاسو ته بخیر علاوه د وظیفې در وښیم. ډیر جالبه بحث دی دوستانو. تاسو په لږ حوصله وکړئ او غوږ ونیسئ. اول خو دا وینه دوه برخونه جوړه شوې ده. یو مایع ده، یو جامد دی. دغه وینه چې تاسو ګورئ داسې د مایع په شکل ده. دغه که موږ په یو ټیوب کې واچو، په یو بوتل کې، او دا په سنترفیوژ کې واچو، سنترفیوژ یو رقم ته ماشین دی. دا وینه ډیره تیزه تاووي. په طبي لابراتوارونو کې دا پیدا کیږي. کله چې دا وینه ډیره تیزه تاو کړي، د وینې هغه جامد مواد کته راځي، جامد توکي، او هغه مایع پاس پاتې کیږي. کله چې مایع پاس پاتې شي او دا جامد کته لاړ شي، نو دغه مایع چې دا به 55% تشکیلوي، او دا جامد چې دا 45% تشکیلوي. دغه مایع ته څه وایي؟ د مایع ته پلازما وایي. پلازما وي. او جامد بیا د نورو حجرونو تشکیل شوی دی چې تاسو ته په اړه معلومات درکم. دغه پلازما دنده ده چې هم دغه جامد مایعات، دغه جامد توکي د موږ په رګونو کې انتقال کړي. یعنی تاسو ته بهتره معلومه وي چې جامد څه حرکت نشي کولای تر څو چې د په مایع یا په غاز بدل نشي کنه. نو دغه مایع فیصدي چې دا هم دغه پلازما چې دا د جامد توکي انتقالوي. جامد توکي بیا کوم یو دي؟ جامد یو اریتروسایت، لیوکوسایت او ترومبوسایت. اریتروسایت تاسو په مکتبونو کې هم ویلوي چې دته په مخفف شکل کې نشته، آر بی سی ورته وایي. آر بی سی دا یو لاتینی نوم دی. انګلیسي ریډ بلډ سیل ورته وایي. آر ریډ، بی بلډ، بل سی سیل. او دته دبل چې دی دته بیا وایټ بلډ سیل وایي. لیوکوسایت یوناني نوم دی، او په انګلیسي کې ورته وایټ بلډ سیل وایي. وایټ بلډ سیل. او دا بل ترومبوسایت دا بیا پلاټلیټ دی. اوس راځو ته چې د دوی دندې څه دي. دا ډېر مهم درس دی او ډېر خوندور درس دی. تاسو که د دې دندې اوس د دې دندو ته متوجه شئ، تاسو به هم حیران شئ چې د موږ وجود کې څومره مختلف، څومره دلچسپ او څومره جالبه شیان دي، او په واقعا چې دا په خپله نه دي جوړ شوي، او دا حتما یو چا جوړ کړي دي، یو ذات جوړ کړي دي چې هغه الله جل جلاله دی. دا درس تاسو ویئ، بیا تاسو ته معلوم شي چې دا په خپله نه دی جوړ شوی، بلکې یو چا جوړ کړی دی، یو خالق حتما شته دی. اریتروسایت یا آر بی سی او یا هم سره کرویات. په مکتبونو کې به تاسو سره کرویات په نامه ډېر پیژندل. دغه جامد برخه چې ده د موږ په وینه کې د جامد برخه کې آر بی سی یعنی سره کرویات دا څه دنده لري؟ سره کله چې موږ هوا تنفس کوو، موږ په خط کې اکسیجن اخلو، اکسیجن سږو ته ځي، په دغه سږو نه دغه آر بی سی راځي، دغه سږو نه دغه اکسیجن را اخلي او دا زړه ته انتقالي. کله چې زړه ته انتقال کو، زړه پمپ کوي، فشار ورکوي، دا په رګونو کې وجود ته ځي.
عنصر د موږ د حجرو ته ځي دانه دانه یعنی هیڅ د ځای نه پاتې کېږي چې هغې ته به د آر بي سي لاړ نشي په رګونو کې حتی واړه واړه رګونو کې دا جریان پیدا کوي او حجرو ته ځان رسوي هلته اکسیجن انتقالوي نه تنها چې اکسیجن انتقالوي د غذا نه هغه پروسه چې اکسیجن بیا په کاربن دای اکساید تبدیلوي بیرته هغه کاربن دای اکساید هم ورسره رااخلي بیرته حرکت راکوي کوم ځای ته حرکت کوي زړه ته حرکت کوي کله چې زړه ته حرکت وکړي زړه بیرته بیا سږو ته انتقالوي د کاربن دای یعنی دغه وینه دغه سره کرویات زړه ته انتقالوي هغه کرویات چې د کاربن دای اکساید راخیستي دي بیرته چې سږو ته لاړل سږي بیرته راوباسي یعنی موږ چې د تنفس کش کوو په حقیقت کې موږ پاک هوا تنفس کوو اکسیجن اخلو بیرته چې د هوا راوباسو تنفس راوباسو په حقیقت کې موږ یعنی ناپاک هوا راوباسو چې هغې ته کاربن دای اکساید وایي همدغه چې اکسیجن اخلو او دا حجرو ته ځي د موږ بدن ته ځي دا وظیفه چا په غاړه اخیسته ده دغه اریتروسایت یا آر بي سي په غاړه اخیسته ده څومره جالب او بل دبلیو بي سي په کومه وظیفه په غاړه اخیسته ده دبلیو بي سي دا داسې دی لکه یو سرباز یو عسکر په وجود کې د دفاعي سیستم فعال ساتلو یو دفاعي شکل ځان ته اختیار کړی دی کله چې د موږ وجود ته نابلده شی یا پردي شی راشي یو میکروب راشي سمدلاسه همدغه دبلیو بي سي ده دا حرکت ورکوي هغه شی د بینه وړي هغه شی نه پرېږدي میکروب د بینه وړي که دا شی دبلیو بي سي د موږ په وجود کې نه وای نو موږ همیشه میکروب اخلو هر ورځ په دې د اوس په دغه کې میکروب شته دی موږ یو غذایي مواد خورو په هر چي کې میکروب شته دی موږ میکروب خورو خو دغه د بینه وړي دبلیو بي سي حمله پې کوي دا نه پرېږدي کله به تاسو اوریدلی وي د پلان کې د وجود مقاومت کم شوی د وجود مقاومت کم دی نو ځکه ډېر مریضېږي هغه په حقیقت کې دبلیو بي سي ښیي چې دبلیو بي سي تعداد کم شوی دی کله چې تعداد کم شي نو هلته د وجود مقاومت کم شي میکروب پې قوي شي یعنی په اصطلاح دغه د موږ د وجود سربازان چې دي د وطن ساتونکي د موږ د وجود ساتونکي دا چې ضعیفه شي کم شي هلته هغه میکروب چې دی هغه دښمنان چې د بیرون راغلي هغه د موږ په وجود کې پراخه کیږي او موږ څنګه کیږو مریضان کیږو ډېر جالبه وظیفه لري او دغه ترومبوسایت یا پلاټلیټ وظیفه څه ده دې وظیفه بیا ده کله چې موږ یو ځای زخم شي یا یو ځای سوروي شي وینه ترې راځي دا سمدلاسه په موږ ساحو کې وینه لخته کوي حلقه کوي د سکله کوي چې نوره وینه ترې رانشي که تاسو مثال یو ځای سوروي شي که دا ترومبوسایت یا پلاټلیټ دا وظیفه نه اجرا کولای نو دا به تل لپاره د وینه تلله موږ به تل دا تړله تر څو چې هلته نور حجرې جوړې شي انساج جوړ شي که نه دغه ځای هم جوړ شي پس د هغو به وینه درېدله چې هغې به ډېر وخت نیولی څو هفتې به نیولې نو دا سمدلاسه په همغه سطح کې دا وظیفه اجرا کوي چې هغه ځای لخته کلکې کې او وینه ترې راونوځي نو په دې ځای کې داستان یو چې تاسو متوجه شئ زه همیشه چې کله دغه رقم درسونه طبي درسونه خصوصا د انسان د وجود اناتومي یا نور درسونه ویایم او خصوصا دغه د وینې جالب درسونه چې ویایم بیا نو زه پوهېږم چې دا هیڅ خپله امکان نه لري چې خپله نه جوړ شوي وي هیڅ امکان نه لري چې دغه هر څوک ځان ته وظیفه واخلي دا دې په کار کې مداخله نه کوي دا دې په کار کې مداخله نه کوي هر یو ځان ته کار کوي یو غذایي مواد انتقالوي او بیرته نور شیان را انتقالوي او بل دفاعي سیستم په مخ وړي نه پرېږدي بیګانه شیان بیګانه دښمنان د موږ وجود ته داخل شي بل بیا نه پرېږدي چې وینه د موږ د هغو زخم طریقه ډېره وینه ووځي هر یو ځان ته وظیفه لري نو دغه و د جامد په هکله معلومات بل د دې تعداد بیا څومره دی د آر بي سي تعداد څومره دی یعنی آر بي سي اول څه رقم شکل لري آر بي سي اول باید موږ دې ته راشو د وینه مو ولې سره ده ولې سور رنګ لري دغه مایع شکل خو چې د زیربخوند سپین غونته شکل لري نور پاتې شول دا جامد په جامد کې ولې د وینه عموما د وینه ولې سره ده دا ځکه د دغه اریتروسایت له کبله آر بي سي له کبله دا سره ده دغه رنګ سور دی چې بیا هغه هیموګلوبین دی هیموګلوبین په دوه سریښ دی مقصد دغه اریتروسایت رنګ سور دی اریتروسایت سره کوم رنګ لري سره کوم شکل لري اریتروسایت داسې مقعر الطرفین شکل لري یعنی دغه مابین داسې
تخته ده او دغه څنډې چې دي داسې راپړسېدلې دي لکه د موټر ټایر تاسو په نظر کې ونیسئ د چین د موبایل خوا داسې تخته ده نور ټایر داسې راوتلی دی دې ته مقعر الطرفین وي که زه د بغل نه یو عکس واخلم یعنې رسم یې کړم نو دا رقم شکل به ولري دا رقم شکل به ولري دا مخامخ د یو قطر دی او دا د بغل نه د ضخامت عکس دی دا رقم یو شکل لري دا دومره واړه دي دوستانو دومره واړه دي چې په مایکروسکوپ کې به وینې په سترګو نه لیدل کېږي بل د دې اندازه څومره ده د دغه تعداد چې دا رقم شکل لري د تعداد په یو مایکرولیتر کې یو مایکرولیتر زر مایکرولیتر یو میلی لیتر کېږي بیا زر میلی لیتر یو لیتر کېږي نو تاسو پوه شئ چې یو مایکرولیتر څومره کوچنی دی په یو مایکرولیتر کې دا په نارینه‌وو کې د 4.9 تر 6.1 میلیون پورې ده په یو مایکرولیتر کې دي بیا به ته وایم دغه سره کرویات RBC چې دا رقم شکل لري دا د 4.9 تر 6.1 میلیون پورې په یو مایکرولیترو کې دي څومره یعنی بیخي زیاتی په یو مایکرولیتر کې بیا تاسو حساب ورته وکړئ چې په ملي لیتر کې به څومره وي بیا په یو لیتر کې څومره وي بیا په د انسان په ټول وجود کې د تعداد څومره وي په داسې حال کې چې د اندازه دومره کوچنۍ ده چې په سترګو نه لیدل کېږي په مایکروسکوپ کې به وینئ بل د WBC اندازه بیا یې نه لږ څه غټه ده هغه بیا مختلف شکلونه لري ګډ وډ شکلونه لري چې دا خپله بیا 15 شکلونه لري 15 برخو هغه بحث علاوه ده دا بیا لږ څه دینه غټ شکل لري کنه دا خو اکسیجن او اکسیجن حجرات ته انتقالولو او دا بیا دفاعي سیستم لري دا سپین کرویات دا بیا دومره شکل لري د تعداد بیا په یو مایکرولیتر کې د 4000 نه تر 11000 پورې دی تر 11000 او د دغه ترومبوسات یا پلاټلیټ ورته وایي چې وینه لخته کوي د دې بیا تعداد په یو مایکرولیتر کې د 2 لکو نه تر 15 لکو پورې دی نو دا و د جامد په هکله معلومات بیا او بل د دغه اریتروسایت یا RBC یا سرو کرویاتو عمر څومره دی د دو عمر د 100 ورځو نه تر 120 ورځو دی یعنی که موږ تاسو هر وروي چې په شپږ میاشتو کې کولای شي وینه ورکړي په دې خاطر که ته چاته وینه هم ور نه کړې د تا خپل د وینه د باینه چې په 100 ورځو کې 100 ورځو کې یعنی د وینه چې د موږ په وجود کې داسې نه ده د ماشومتوب وینه د تر اوسه پورې په هر یو 100 ورځو کې دغه RBC چې دی دغه رقم شکل لري د 100 ورځې عمر دی دا که چاته تاسو وینه ورکړئ کوشش کوئ په کال کې حتما یې وینه ورکړئ تاسو وینه هیڅ نه ضایع کېږي بل مهم درس دا دی چې د وینه چیرته جوړیږي د وینه ښایي چې دا د باینه ځي په 100 ورځو کې تر 100 ورځو د عمر لري د باینه ځي نور وینه چیرته جوړیږي نو وینه د اډوکي په مغز کې جوړیږي چې هغه ته په طبي اصطلاح بون میرو وي تاسو به یو مال لال کړی وي بیا د اډوکي هغه ساحه چې هغه بند هغه مابین نیم کې هغه رقم ته د سپانج غونډه شکل لري تاسو به حتما لیدلی وي که مال نه وی لال کړی تاسو به خپل دسترخوان کې هغه اډوکي چې تاسو ته قورمه کې راوړل کېږي تاسو به هغه اډوکي لیدلی وي چې سپانج غونډه شکل لري همدغه وینه چې دا RBC WBC اریتروسایت دا ټول په همغه ځای کې جوړیږي دا د موږ د نن ورځې درس چې دا درس که ما ډېر په جزئیات ورغلی وای بیا ډېر وخت کش کوي د ما ویډیوګانې پخواني ویډیوګانې ډېرې اوږدې شوي دي او خلکو ته شاید خستهکونه تمام شي په دې پسې د وینې د ګروپ په اړه معلومات دي چې هغه به تاسو ته په راتلونکي ویډیو کې تاسو سره د هغې په هکله معلومات شریکوم هغه هم جالبه درس دی چې څوک چاته وینه ورکولی شي نه تنها چې ډاکټران په دې باندې پوه شي هر وګړی باید په دې باندې پوه شي کوم ګروپ ته وینه ورکولی شي په هغې کې مثبت او منفي دي دا و د موږ د نن ورځې درس تاسو په لوی او بخښونکي الله سپارم ښه وخت